ټول ته د الله جل جلاله اجرونه راکړي. د الله تعالی په لار کې راوتلي یو او تبلیغ کوو. موږ ټول د الله تعالی په لار کې راټول شوي یو. دا ښه ده چې یو بل ته ځانونه ور وپېژدو. زه زبیر، ستا نوم سعید. جزاک الله. ستا نوم مطلب؟ ښه، ډېر ښه. جزاک الله. ستا نوم؟ زما نوم بسم الله دی. جزاک الله. پېژندل وشول نو باید چې په کارونو کې برکت ولویږي، باید هر کار په بسم الله وکړو. پتی شي په بسم الله.